سلامونه درنخت درنول دونکو ټول ته هرکلای کو لکه څنګه چنن له وثل استوري راشد خان سره څولند خبرې لرو دغه د افغانستان ایرلند پروان سریز او په راتلون کو مسایلو خپل خبري را سره شریک کی راشد خان تا د لمړی هرکلای و بسم الله الرحمن الرحیم نن تاسو نه د ایرلند پروان د روان سریز څنګه ارزوي څنګه روان د تر دې دمه آ شکر الحمدلله تر څو پورې خره وانده کوو ګوري شلو ريز لوبي هم موږ درېسې پر سره ګټلې دي او موږ غاسي اوريزنه لوبي هم په دبختانه په یولو ب کې باران شو او دوه لوبي تر سره شی وی دي او غي ګټلې موږ دوه لوبي پاتې دي نو ان شاء الله تر څو پورې سفر خره واندې هر یو لک پرفورمنس کې هر یو لک نه د چیو یو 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 له دوه الکان په دې سریز کې زالیګي هاریاو لوبغاره زالیګي وکي نو تر اوسه ان شاء الله خره ونه او د نننې مهمه لوبدا کوشش وکړو چې خلوب تر سره کومې غلطانې په تیر لوبګي کړې دي اغه بیا دوباره تکرار نکو او کوشش وکړو هغه نه بهتر لوبوک د افغانستان لپاره لمړنۍ کس چې هېټرک کوي په نړیوال کرکټ کې څنګه احساس وي په دغه شی وبكي وکان یو یو د فخر زیده د ماده لپاره د ماتول فامیل د پټول وطن د لپاره چیز لمرنه افغان شو چې افغانستان د لپاره هیټر لا سکه خوشاله ایم ډیر زیات فکر کوي خو منول چې ټریک پتر لا سکه کوم ځکه چې په مخکې هم یو سلور پینزو واري معنی هېټرک بچو وله په یوازینې لو بکه هم د سلور زکه هم خو خوشاله يم ډیر زیات زکه چې دا ریکاردونه داسي چې په هر ورځ نه جوړيږي هر وخت نه جوړيږي نو خوشاله احساس کوم ان شاء الله هدف پم دای چې سومره نور نور لوبیو کو افغانستان په پرامدهغه څخه افتخارات رړوم دغه څخه وکټي تر لاسه کړو لدي خبر چې کتنن قلوبه کې درې وکټې وښله شاید په طول نړېوالو سیالیو کې ست 200 وکټې پوره کړي ن دا دغه خبرنه ما تاسو راته ویل زکه چې دې شینوب سیمنګ دمره نه ګرځو اغه شین خپل بیا میډیا کې راشي اې سي سي شېر کې نور نور زین سره شېر شي نو د مونږ کوشش دی چې لوبډلې د لپاره خوولو بیګو خبرولینګ تر سره کوو اغه چې ریکارډونه جوړيږي هغه به وخت سره بیا سړی ګوري موږ هدف دی چې افغانستان د لپاره لوبیو ګټو خ په بولینګ درسره کو هغه بولینګ درسره کو یمالو ډلې مازورتی نه چې زه اوس پګو وکړی وخت ما یمالو ډله ونه غټی زما غې ته بیا خوشاله نه زه خوشاله دي ته کوم چې یو وکړم باندې ما لو ډلا میشو کټي او په کوم وخت کې لو ډلې ته د مازورتی کوشش مې هم دای چې هغه وخت کې لو ډلې د پاره خپل ځان هم دکوم د یوغات ایونت روانستان د دوم ځله لپاره به ګډون کوي استاب اول ځلوي تیاریاں د ملی لوبډلې څنګه ارزوي او څه توقعات لري په دې تړاو واکهن имаبل لوبډلې چې په 500 زې نړیوال جام کې لوب ان موږ تیاریاں خېږي تر څو بورې کو ورته دوه ونیم کال ریسی موږ مسلسل کرکټ کو دومره خاص ریسټ هم نه دا کړې او هر هر لوبغاړي سره دا دا احساس شته چې موږ نړیوال جام ته ځو باید هغه ځان د فارمنګسومر تیاری وباید مونګ فٹنس برابر دی مونګ آ... کوم ریکوایرمنت سی یو انټرنیشنل پلیئر د فارا باید هغه برابر دی نو تر صبر ماشالله خروانې تمریناتونه خروانې فٹنس کیمپ اټیس هرڅ خروانې آ... ان شاء الله د زلب آ... نه وازه صرف ګډون کو پنړې وال جام کې کوشش به مومده چل تخوز لیکو کوم خاص ټارګټ وزن تنټا کو نو سره مین هدف په همدې چې څنګه موږ په ایشیا کپ کې وځلې دوه خيلو بیم تر سرکټه ام د غصب ورلد کپ کې هم نور ک رزلټ حری وي هغه د موږ قبول ده خو سره مهم شی به دا چې موږ په میدان کې څنګه ولو بيګو دغه ټیمونه سره نو ان شاء الله په وړاندې ورتا او درې سلور مېشنوري هم لرو کوشش وکړو چې سم رضان نور هم موږ د کوشش هم د وکړو خلق واي او فکر م مداسته چې تاسو ډیر وخت پندړيوالو ليګونو کې لوبيګي ملي لوبډل سره ډیر کم يې پکتمري داتي کمپینونو کې خلک د تاسو د فټنس د خرابېدو وېر ام لري تاسو پیغام په دې کړ څه ا کو ګوري په شالاوريزه نالوالچ مونکو په ليګونو کې لوبيګو هغه د یو کرکټ د چې مون هر ورځ لوب نه کو هره ورځ لوبانی یو لوبي باغینه رسد درې سلورزی تابریکی پکې هغه کې ته بډی فل ریکاور شي ته فٹنس نوم راغنه د لپاره مهمه خبرات ماشاالله د تیر دوه کل روس فل فٹنس باندې زیات کار کړ او امدا امدا من وجد چې څه کول شم په حرزکی ولو بیگم کسړی فټ وی نو بیا اغه تدمره مشکلات نه یي چې ز رېست واخلم یا بلش واخلم همدایي مونږ اوس کار د کرکټ د مونږ کار دی چې مونږ ډېر رېست واخلو نو غیر سر هم بیا سل خرابېږي او فکر نکوم چې دا په په باډي مان اساسورولیز د ډېر زیات کرکټ کو او په لوبډاله بس تاثیراتونه لري ا مش نه دومره خاصه یی سرات مشکله دا کول رزکه م دی لو بدل سره لوبیګو دلته مو یو میاشتې راغله په دغه دونکې یو یو بل خپې جنو یو بل سره عادت یو نو چې څومره مونږ زیات لوبیګو په نړیوال لګونو کې اغه ایکسپیرینس ا ا موږ د چې مونږ راشو دلته خپل لوبډله سره شریک خپل لوبغړ سره شریکو ام دغه کانفیډنس چې لوبغړ ته تور کین او غیبه کول شي شي غټ لوبډله په خلاف مخولویږي نړې ند... په نړیوال کرکیټ کلر په توګه باندې ځای نیولای یعنی د کرکیټ حس کو تر سیدلای شهرت په هر لحاظ یعنی د خپل وګړي په توګه په ټوله دنیا کې تا پیژنې دا څنور سدي چې تګواړي چې غلاستراوړي د ځان لپاره او د وطن لپاره ا دومرڅنه چې نورغم لاستراوډم ماشاالله تر صبرچنګ روانېم کوشش مې امداي شم دغه سره روان وسمه یو زیتر رسیدل آسان د وغزکی بیا ځان ساتل هغه ډیره مشکل ده د ما د لپاره غټ ټارګټ او یو یو چیلنج هم هم دا چې باید پدی پدی مقام کې زه خپل ځان وساتم نه یو کال دو کال لپاره څرسوبورې زړه افغانستان د لپاره لوبي کوم باید پدی مقام کې ځایمو پدی پدی ځکه افغانستان د پر نور لو به هم غټم دای د ما یو ارمان هم ده یو ټارګټ هم ده نور دومره خاص ځل کې ارمان نشته چې لپ 150 وکټ دی 80 80 ده نور هټریک والو مدام سپوزله ذهن کې نشته سره دومره ټارګټ مده چې کوم زیته رسیدلې ما باید دا برقراره ساتم او خپل کانفيډنس لوز نکم لاندې را نه شم څه فکر کوي کوم ورس له ملي لوبډلې سره نه اغېز به په ملي لوبډله داسې نور څوک ځوانان ویني په افغانستان کې چې دغه زیټک فکر نکومو چې ما نشتم بل لوبډله د څومره فرق او احساسي ځکه کوغوري نو ځوانان شته دغه سې لوبغالې شته چې بيخي اچا خبره د ما زم نسی د بل زم نسی د بل زم نسی تل ان افغانستان د زیاتره روان دي خاص خاص ټوک په سپنر سپنر بولنګ کووري موجب د زاهر خان د وقار د امداغس کیس احمد نور لوبغړی دی پانډر 19 کې دی ا فکر نکوم چې زما غیر موجودي په دوی ته احساس کیږي ممکن ټالنت ساده ساده کووسم درځلور داسپینراند چې په ټیم کې زې جوړيږي خو مشکل دا زکه الډي سپینرانش تنظیم موجب دی نو ترند افغانستان نړیواله زیاتره روان ده دا یو نیچرل ټالنت دی په دوی کې سپینر غوا نه زه خوشاله هم پم دی ما او پريشر هم نشتره منې دي غوا نه شي که زلاټ شمه لوبړله بداس نه مون تر نشته دي نو ځوانان دي اروي کارولش چې ځمان خيلو بي تر سره کي په نړیوال کرکیټ کې په افغانستان کې د چا پتک به چې کرکیټ د دنیا نه لا شیدیر و خپش او کرکیټ نه ل هل هر لو بغاړه بزي د ټولو مرده فار لوبي نشي تر سره کوړې خو کوم خاص لو بغاړه نشته چې هغه تک سره به کرکیټ لګ لګ لاندې راشي خوش هر یو لوبغاړی همزي از لکه د سړی او شهر ازي شي یواز په مونږ همز دي زکر طول عمر خصالای کرکټ نه کی نو په هر یو لوبغاړي زلخه پکې کیږي او په هر یو لوبغاړي مان دي کرکټ لګ لګ افغان احساس کیږي ورته نو دا خو د تک لار ده هر یو بزي یو وخت د پارو لوبيږي خپل وطن د پارا نورو تجارتی لوګینو کې نو طول عمر د پان سره نه شي لوبي ډیر مننه مننه تاسو مننه رشید خان نرمان د خپل وسنی کرکیټ او روان لوب په تړاو را سره وغه د ډیر ډیر مننه تربیا او تر یو بل مرکی دخل پامد